السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه امید لرم چې ٹھیک ٹھاک خوشحال سوکاله به زی د جمعې مبارک شپه او د اباسین ریډیو نیٹ ورک نتا سو ماوري دل شي اف ام اتات یا بشام اف ام نهنوی هنګو او اف ام اتات یا شبکه دردلاری زمګ اسلامي خبرونه د ناتونو مقابله چې کومه کې به ان شاء الله تعالی کیږي نو بالکل تاسو سره برخه غستل شي لړلا تاسو ریډل شي د اباسین ریډیو نیٹ ورک نه خو بزونه والے لاسو بزو پوره او ریډل مهیر وځي اور ان شاء الله تعالی تاسو سره کیږي ملاقات په دغه شو کې نو په دغه ناتونو مقابله کې موږ سره ضرور برخه والی شي د پروګرام برخه جوړ شي او راځي جی د پروګرام نه خوند را سره والی ٹھیک ده کنه صحیح دي جی اوکے دي جی الله پامان